Ya Parwardigara, Ya Rabbul Alameen, Tukhuzama Padi Tikri Sarrahmo Ki Khudaya Paaka, Sam Petak Ka Duti Jodne Rabbul Alameen, Da Ganjyanum Saumari Parwardigara, Padi Ganji Sar Zaccha Sar Ishq Misham Kole, Khudaya Paaka, Zama Padi Sar Lag Vikhtarau Tuke Parwardigara, Chi Mora Lawa Duki, سمد دنے بیخت جوڑ دے رب العالمین ترابان دے رحم کی خدایا یا اللہ رحم رابان کی خدایا رحم رابان کی خدایا وے مچ کم فلم گورے بل دز او دوس مڑے خبر اور موقع تو پیمان دے ٹیم کدے ٹکی فلم نہ تما تا دو دی ماشے تا سخ تو پکھے Preda. Nen wata yo da se nos ta gema. Cho uf uf bakay. Pues ani ma ha. Assalamu alaikum. To ge sher khala singe khay. Tik tak. Tiki. Tiki. Bas suk yar bas waqt de tirigi. To pay de pasar kade da ma khale pasar de yaktar ho di. Kam di yar. ام دلال می پشگو کی با پروردگار گیا رو تو کئی خو پدی بانی با تا ویختو نوی نید خیر سر یار شروخیا کتا گنجے نوی کرا نو پیمان دی جنو کوئی اولین با در پس لگی دلیم ویما سو ایم یار ویما که پدی کوپڑے بانی کنے کلی و سو ویخت پاتی وی کنا نو بیا بایمی پیس حیاء جولا و نیشتا نیشتا غرق شو تبا شو یار خبر آورا زماد دوری وزویو تاون دی پسر گنجیو مڑا مچ سکے چ ماشے بم پی خوی دو او چی اور از ولی دو سر دی وختو ڈاکو نہ مڑا نو سنگا ویم حیران کما شاروخیا مت تا پوسو ک چانہ ک پلی سر دی سم گلی دی چی دا وخت پی روت نا نو اغه د تسوی اغه را دویل کنه چی نیم پو سر مر چکے می دم می پسو زی دلی دی زلو کی گټ کو او پسر می ولا گل خمه مالش کو او چی مالش می کو چ سحر می کو تا وخت پی راټو کی دلی زما خیال دی کنه چی داغه بم د سر رګونه بندو لکه زما بس هم داغه دا نسخه دا چې کومه نسخه استعمال کړې ده بس دغه نسخه زم استعمالو او بلا دا سوځېدلي مبلیلو کې خو چل خو پکې شته کنه چې دا مرچکې پکې څه دي بس چې دا مرچکې پکې ولړم کنه او وی تپم بي کېدای شي الله رحمن فضل وکړم زما ولا دې په سر وخت روټو کوا اسې شاروخ خان ډېر ښه ځوان خو په ایمان له تم دې گنجي سر سره سم د هینجو مولې ښکار نه بچا ته تماشا کوا ته به ګورې که خیری یو ورځ به زما دا سر نه دی دا به د ویښتو نه ډکي د ګوره د خیره به تماشا کوا چې سبا دې سوځېدلو مبلانو کې سور مرچکې وا جوړ پسه یو بل مرچکې به